کوم سانغو زمونګ ام ار زه رجبي او د دې ټیمپو چې کومه ده نو هغه د دره ده مین سکس بیټ او د دې سور چې کوم دی هغه مت سور دی سا او دا راګ کروانی کې دی کروانی په دوو ټاټونو باندې مشتمل دی کافی او بیرو صحیح ده نو د دې سټارټ اخلم او د دې تاسو ته مزید چې جانکاري ده د ویډیو نو هغه زه تاسو سره شیر کوم زموږ سرگم دسیزی Thank you.